صلاکار وزیر وننګرهار والي محمد غلام منگل د مرغومي پنون سم دغه ولایت ولایتي شورا رئیس په مشرئي د شورا یو شميرغړو سره د زنګړې ناس پر مهال ویل د وسلوال مخالفينو د زپلو په موخه د دغه ولایت په مرکز او ولسوالیو کې زنګړې پلانونه لري دغه ناس ته چې د جلال آباد په شاهي مانې کې ترسره شو د ولایتي شورا رئیس احمد علي حضرت او د شورا غړو د دغه ولایت د یو شمير سیمه امنيتي وضعیت پاړاندې خري شریک کړي دوی همدارس په دیو رستوي کې د جلال آباد ښار لپاره د امنيتي تدابيرونه نیولو څخص هغه نکړه خو د انسان تختونه اغلاو نور پی خو د بشپړ مخنیوي په موخه د لازیاتو تدابیرو نیول وغوښتنو کړه صلاح کار وزیر او ننګرهار والي محمد غلام منګل د ولایت شورا څخه مننه وکړه چې د ولوسونو د ستونزو د حل په موخه ور سره په امنیت او ګنډشمیر نور موضوعات منظمې ناشتي لري نو مورې ذات کړه په دغه ولایت کې د ملی وسلوال پوز د وسلوال مخالفینو د زپلو په موخه خپل ځانګړي ژمنه پلان لري او دغه پلان باید په مرکز په ګډون په ګنډشمیر ولوسوالوي کې پلي شي هغه همدار د جلال آباد خان امنیت دا بیرو پڑھ هم ولایت شورا غړو ته ډاډ ورکړ چې امنیتي منسوبین د ولوسونو د خوندې امنیت په موخه شپوره حالې ځلې ترسره کوي صلاحکار وزیر او ننګرهار والي محمد غلام منګل او د ولایت شورا غړو دغه ناس په محل په ګنډشمې نور موضوعات هم خبرې اترې وکړې او پخبل منځې هم غږی ټینګار وشو